ماته دا وایا چې دا 4.5 ارب روپے بدله ته کم ځای نه راپېنا کی دا صبح دی پړې خپل مالی حالت کې پری کړه چې دا به تکې موږ له پکار دا و چې کومې صبح کومې منصوبې هغه د دې ضلع لپاره منظورې درې چې هغه فلی فنډډ منصوبې وي چاري ته دا غیر مطلوبه فنډ دا ټول پټول په وخت باندې دا پوره شوی وي تش په کاغذونو کې منصوبې منظوروه تش په کاغذونو کې منصوبې منظوروه زما محترم ورو نن څومره د افسوس خبره بونیر ته د سی ایل ڈبلیو منسٹری میں راو شوی و بونیر په دې صبح کې هغه ضلع ده چې دا نه د سی پیک سره نه د موټر وے سره او نه د ایکسپریس وے سره کنیکټ کړل شو پنځه کاله تیر شو دغه سې لاړل دوه کیلومتره دلته دو کیلومتر آلتا یو کیلومتر آلتا پانچ سو میٹر آلتا دا ٹتا و پتا او پدی باندی پینزا کالا لارل بودیر دسی بیک نو محروم آبا دا سلا خوزا مگنے دے جول گئے بود بود پارا ہی کچا دیتا دا خوزا دے آبا بودیر دا موٹر وے نو محروم آبا اول دا مونگا وری دل دا موٹر وے دا منزور شوی دا کنگر گلے پلار آبا وچ د کینګر ګلې په روډ باندې ماینینګ کی روډ تاسو ورته د کینګر ګلې په لار باندې تللی د کینګر ګلې د پیلی نه واخلا تر کاټلنګ پورې چې دا روډ په کوم غر کې تللی دی د کینګر ګلې د کلی نه د کاټلنګ د کلی پورې نه تر ایکسپریس وی پورې په دې لار کې یو درنګ باندې درنګ شو تر